بسم الله الرحمن الرحيم ستاسو فارماکوگنوسی کی لاسٹ چیپٹر چې دی ایکسٹریکشن اینڈ آئسولیشن نظم سره د چیپٹر نوم دی دا موږ سٹارٹ کړو په دې کې موږ تاسو ته انٹروڈکشن کلاس اغستې وو फर्स्ट क्लास के मैं इंट्रोडक्शन करो बा सेकंड के मैं मैं टाइप्स एक्सप्लेन करो सही शो वस चिनन जाऊं सर कम टॉपिक दे आगे दे क्रोमेटोग्राफी टॉपिक जाऊं सर दे क्रोमेटोग्राफी नो क्रोमेटोग्राफी चीज़ है ता जाऊं सर सेपरेशन टेक्निक दे हम सर दी डिफिनीशन दे जिस क्रोमेटोग्राफी इज अ सेपरेशन टेक्निक इन विच अ मिक्सचर ऑफ कंपाउंड आर सेपरेटेड ऑन द बेसिस ऑफ रिलेटिव पोलरिटी डिफरेंस ची यो मिक्सचर इज हम सर पाए कि द्री सलूर कंपाउंड ही अब हम सर सेपरेट की देव बोलना द रिलेटिव पोलरिटी पर डिफरेंस बांध दी ठीक शो चीज हम सर मतलब ताकि कम पोलरिटी देखना पोल्स नेगेटिव पॉजिटिव चार्जिस तो हुई چکم زمون سره پولر سالونډ یا نان پولر دی دا پولاریټی په بیس پاغه زمون سره دیو بولنه جدا کی لائک ڈیزال لائک چکم سبسټانس په دا یو فارموله نه غنا لائک ڈیزال لائک ا دې مطلب دا رہے چکم پولر کمپاؤنڈ یا زمون سره په پولر سالونډ کې سالوبل کی کم چې نان پولر دی په نان پولر کې سالوبل کی पोल्स चिरे दा पॉजिटिव नेगेटिव पर बेस्ड चार्जेस पर बेस मुंग डिवाइड करे सी कम जमु सर चार्ज पर चार्ज बेस पार्टिकल्स या चार्ज बेस सॉलिड दे तम पोलर वाइड सी कम मान दी चार्ज नहीं अगर न्यूट्रल या नगी नो आगे तम नॉन पोलर वाइड ठीक शो नु दा शान तम सर लाइट डिसॉल्व लाइट ते नु बदी के सी कम क्रोमेटोग्राफी के बमंगा कंपाउंड दे बोल ने जुदा कहो द पोलरिटी पर डिफरेंस मान दी सी कम मंग सॉलिड परस कम मंग सर कम मिक्सचर देखना मग यो मिक्सचर रावस्तो अधिक जाऊँ सर डिफरेंट कंपाउंड्स दी ए बी और सी और दा चीज़ ना मग आप यो पोलर सॉल्वेंट के वरवाचो नदी की चपरस का ए जाऊँ सर पोलर दे बी नॉन पोलर दे और सी नॉन पोलर दे और जाऊँ सर सॉल्वेंट पोलर दे नदी के बदा ए चीज़ दा वो के सॉल्युबल शी दे वती जुदा शी और दा दो चीज़ दा वती ने जुदा की जाऊँ सर ठीक शो जगह दा वती के सॉल्युबल نہ دی دی پولرٹی ڈیفرنس دی نہ جدا رہے ٹھیک جو بتا ستو سی ایگزامپل میں بھائی بتا ستو خی کار ایکسپلین جی کروماٹوگرافی زم سر چ دے دا دی سیپریشن سر سر چ دے دا ائیڈنٹیفیکیشن اینڈ پیوریفیکیشن دا ائیڈنٹیفیکیشن سر سر چ رہے گا نا پیوریفیکیشن او دا ٹیکنیک ہم زم سر دے ہاں द क्रोमेटोग्राफी चले द हम प्यूरिफिकेशन दे हम आइडेंटिफिकेशन दे हम सेपरेशन द्री किस्म वाणी की वधि के राजी कपरस कता उसका एक एम सी क्यूज राशि जो क्रोमेटोग्राफी इज डैश टेक्निक लांदी परस कता तो लिखा मोरे कपरस कता उसका दिस राशि का ना क्रोमेटोग्राफी इज डैश टेक्निक ठीक शो दिलते ए ऑप्शन वर्कड़ाई आइडेंटिफिकेशन बी वर्कड़ाई प्यूरिफिकेशन और सी वर्कड़ाई आइसोलेशन या सेपरेशन
او ڈی اپشن یو ار کڑے آل اف دیم نو کریکٹ جواب چھ دے کنا ادا یو دے آل اف دیم ٹھیک شو دا زم سر ہم سیپریشن دے ہن ائسولیشن دے ہم پیوریفیکیشن ٹیکنیک دے صحیح شو کروموٹوگرافی کی چھ دے بدی کے بس ہم سارا دو پیج ایزی تاس تمام مخ کیم ویلو بیا تاس تام ویما پم بدی کے بس ہم سارا ٹو پیج ایزی یو تمنگا موبائل پیج وایو او دویم تمنگا سٹیشنری پیج وایو ٹھیک شو موبائل پیج تاس تما ویلو دا زمون سارا موی بلی دیو پ سٹیشنری پیج باندې مو کی زمون سارا موی بل بای ٹھیک شو دی ایگزامپل سالونٹ دی او گیس از دی او سٹیشنری پیج سی دا زمون سارا سٹیٹیک دی مو کی گینو د دی ایگزامپل زمون سارا یو فلٹر پیپر دی او یو چی دی سلیکا جیل دے اگر پر سائلٹ سپورٹ پان دی منگا پر پا گلاس پان دی یا پر الومینیم پان دی لپاس چڑھاو کڑھائی او داغی نمانگ دغا جوڑ کڑھائی پی او شیٹ یو تی جوڑ کڑھائی سلیکا جیل شیٹ ٹھیک شو دا زمان سر دا پیزیز دی خواہ بیا زمان سر چی دے دا کروموٹوگرافی ٹائپس دی ستازو پا سلیبس کی جی دے تری ٹائپس ورکڑی دی نور دی کروموٹوگرافی ٹائپس نور ہمش دے دین علاوہ استاد پس سلیبس کی صرف دا درے ٹائپس تھی تاس بدل تا کہ ولی گئے ٹائپس اپ دا پیپر کی راضی دس تھا ٹائپس اپ کروموٹوگرافی ٹھیک شو اے نمبر ٹائپ زون سر چے دے نمبر سر دے پیپر کروموٹوگرافی نمبر زمون سره ده تین لیر کروموٹوگرافی او سی نمبر زمون سره ده کالم کروموٹوگرافی د دې هر یو چې ده جدا ټول په یو ټیکنیک کار کوي پرنسپل یو ده پاپولاریٹی ڈیفرنس باندې کوم چې تاسو تمام میکانیزم وي پارک کې یو پرنسپل ټول کار کوي خود هر یو خپل استعمال د خپل اپلیکیشن نه د هر یو خپل ایڈوانټیج او ډیس ایڈوانټیج دی لیمټس دي ٹھیک شو د پیپر کروموٹوگرافی خپل یو رینج دی د تین لیئر کروموٹوگرافی خپل پروسیجر ته خپل یو رینج دی د کالم خپل ریکوایرمنٹ خپل رینج دی نقصان او پیدا د هر ټیکنیک خپل دی ٹھیک شو او ڈیفرنٹ ریکوائرمنٹ ڈیفرنٹ نیڈ چې کوم ځای کې کوم ضرورت یې نو موږ باقی استعمالو دا دې ستاسو په سلیبس کې دا درې ټایپس دي نو دا به یو یو ټایپ موږ په ډیټیل وایو چې تاسو تاسو یو اگزامپل سي جنرل پر کروموټوګرافي باندې کوم چې تاسو په صحیح پوه شئ صحیح شو موږ به دې سي کار وکړو کنه چې پرس کا موږ یو بوټه راوستو یو پلانټ او دا غینه موږ لیوز تیر راوستو دا پلانټ نو موږ لیوز کټ کړل یو پلانٹ بوٹے رہے داغینا منگ لیوز را واغستل پانی او دا پانی چی دے دا منگا گرنڈ کڑے دا منگا مطلب را واغستی او پا موٹر او پیسٹل پا ذریعہ پاگی کی دا منگا گرنڈ کڑے او سمال پارٹیکلز تے او چینج کڑے داغینا پس چی دے بائی کی منگ لگ واتر وروا چا ولیا داغینا پا خپل اگتا سو دا پانی دیر پانی دیسی وچا خوئی گنی نا او برا ہوزی واتر دا منگی اڈو ضرورت دینو دا منگ ایکسٹریکٹ وائی دا گیتا چې په دې پاڼو باندې موږ پرشر اپلای کو دا غینه کمپلیټ راو ته دا زموږ سره شو ایکسټریکټ شو په لیوز باندې پرشر اپلای کو پرشر په پی اپلای کو دا غینه به زموږ سره هغه واټر ریا غا مطلب هغه فلوئید به دروځي هغه ته موږ ایکسټریکټ وایو دا غا ایکسټریکټ موږ راوالو او یو فلټر پیپر بکټ کو ریکټینګولر شیپ صحیح شو فلټر پیپر پر راوالو او دا غینه به دس ریکٹینگولر شیپ چې دے کٹ پکو دی ہاں دغه ایکسٹریکٹ چې کم زمون سره راغی د پانو مان چې موږ زور وکړو دینې چې کمی اوبر راوتی دا زمون سره بدی لوخي کې پرتی د دینه به موږ راوالو او د دې باندې به بدلته یو ټکی ولګو
دکټه کې تمون سپارټ وایو سپارټ ٹھیک شو دا سپارټ چیرې دا مون دلته ولګو لګ سات په سبا ورکو دا سپارټ په زمون سره ډرای شي وچ پوش دا غي نه پس چیرې کنه دا به مونږ راوالو او دا زمون سره چیرې دا فلټر پیپر سم سره شو سټیشنری پیس شو اوس په بده مون په موبایل پیس کې کیلو مونږ به یو بیکر راوالو او پای کې ورا فلټر پیپر کیدو او بدی بیکر کې چې دې مونږ په موبایل پیس واچو نو موبایل پیس په بدی سیټ کې مونږ سره اے سی 2 نی ٹھیک شو اے سی 2 کې دا مونږ کې خو دا په ګډیر نه ډوبو دونه به ډوب کو چې دا کم سپارټ چیرې دا زمونږ سره پرې سالونټ کې خکته شي ٹھیک شو دا غې نه پس په مونږ سره لږ سات ټیم صبر وکو چې لږ سات مونږ صبر وکو کنه بیا به دار دینه چې دونه صبر وکو کو چې دا سالونټ نه دا به ورو په برزي په دې دا فلټر پیپر خو کاغذ یې کنه چې ته په اوبو کاغذ کې دا کاغذ ورو لمدیږي چې دې ردی زیږي پور لون شو دی اخر سره پور دی سر پور بیا دې موږ راوالو دا به راوالو لک سات لبې کیرو چې دې زمو سره وچ شي چې وچ شي دا غي نه پس پمنګا یو وی راوالو یا الټرا وایلټ رادیشن زمو سره یو ماشيني باندې کې ودا کیدو نو پدې کې چې موږ ګورو کنه نو پدې کې به زمو سره سپریشن شوی پدې کې به د قشان ډاټس راغلی هي ٹھیک شو ځکه پدې پانه کې چې دې پدې کې زمو سره ډیفرنٹ کمپاؤنڈز یو مکسچر دی په پاڼه کې بتاس ته پدې کرولوپیل پکې کرولوپیل کې بیا ځم سره اے بی سی ټایپس دي ٹھیک شو زینتینایډز دي پکې کیراټینایډز دي پکې نور قسم کمپاؤنڈز دي پکې صحیح شو سیلولوز دي پکې دغه شانتي سٹار 14 شزونه دي پکې کاربوهایډریټ چې کم دي نو چې دا مونږ پدې کې کیرو دا ځم سره دغه شان درې سلور سپارټس مونږ ته خي مونږ ته به سي ټکی خي نو چې دا مونږ وګورو کنه دا ولنه ټکی چې دا ځم سره د کرولوپیل اې ده کرولوفیل اے دا یو چې دا کرولوفیل بی ده دا یو چې دا زموږ سره زینتوپیلز دي او دا اخیرنه سپاٹ چې دا زموږ سره کیراټینایډ دي ٹھیک شو نو دا زموږ سره څه شو سیپریشن شو موږ د دې پانی نه دي کم پانی چې دا د دینه موږ دا درې مختلف شیزونه د سلور مختلف شیزونه ته مت ائیډنټیفای شول سیپریټ شول پیوریفای شول لټول نه جوړ نه جدا شول اول پرې پانه کې یو ځای او بیا تیر ځم سره جدا شوم ته پته ولګي دا کرولوپیل دی زین تل دی کنه دا کیراټینایډز دی نو دا مت ائیډنټیفای هم شو پیوریفای هم شو او دا غشان جې سیپریټ هم شو نو دا تاسو ما یو ایگزامپل سی پدې وګورئ سیپریشن ټیکنیک ان شاء الله په بل کلاس کې په پیپر کروموټوګرافي تین لري او کالم کروموټوګرافي په ډیټیل ډیسکس کوو د دې با ایڈوانټیجز ډیس ایڈوانټیجز د دې ټیکنیکس او دا سره به ډیسکس کوو او بیا به تاسو چې دا چپټر ان شاء الله اختتام ته ورسی نن تاسو دا ټاپیکو انټروډکشن ټو کروموټوګرافي تاسو ما ایکسپلین کوو په بیا ریویژن کوو چې کروموټوګرافي از ا سیپریشن ائیسولیشن اینڈ پیوریفیکیشن ٹیکنیک ان وچ A mixture of compound are isolated on the basis of their relative polarity. Polarity matlab charge ta hoy. Sahi shu? Bya chide pa chromatography exam sara dwa khabari yo mobile phase yo stationary phase. Mobile phase mung hari phase ta hoy da chromatography chida zam sara moy bali laga tool solvent chida zam sara moy bali gases ham. Stationary phase ba hari phase ta hoy chida zam sara moy bal nai aw da mobile phase ba padi la pas zi. Sahi shu la mung sara di example yo filter paper de او یو چې د سیلیکاجل یا مونږ په ګلاس باندې دا غي شیټ جوړ کړی یا په الومینیم باندې یا په پلاستیک باندې صحیح شو چې کم یو مونږ زیات الومینیم والی یوز کیږي زموږ سره ها بیا د کروموټوګرافي زموږ سره ټایپس کی درې مین ټایپس کی پیپر کروموټوګرافي تین لیئر کروموټوګرافي ان کالم کروموټوګرافي دا ځاسته په پیپر کې دي چې هم راتلې شي چې واټ از کروموټوګرافي رائټ تھری ٹائپس آف کروموٹوگرافی تاس بس تو کروموٹوگرافی ڈیفینیشن بولی گئی او دا تھری وانا ٹائپس بولی گئی بیا تاس تما جنرل یو ایگزامپل ڈسکس کو چمو یو بوٹے دے ہر قسم بوٹے دے تاغی پانا مورا واغستا واغا چی دے مونگا پانی راوستی ڈیر شی اغا یو مگلی دے بل پوری دا پرشر پا بیس پانی چشنی پانی داغی نا غوبر اوزی اغا غوبا مورا واغستی دا غینه مونږ یو ټکی چې په فلټر پیپر باندې ولګو لګ سات یو سورګو چې هغه وټ شو هغه فلټر پیپر یو راوستو او موبایل پیج یو سا یو سالونټ اسیټون یو پای کې یو کې خو دونه صبر مو کو چې دا سال ون ډی سر تر اور چې د فلټر پیپر بیا ته مو واپس راو غوستو لک سات لې ونیو چې وټ شو بیا په یو وی کې وکتو نو په دې کې زمو سره کرولوپیل اے لاندې او بی پی لا پاس او بیا زینتوپیل او بیا کیراټینایډ نه زمو سره سیپریټ شول دی ولنه نو دا قصه سننه نه ټاپیک او قصه سننه نه کلاس